بالكل بالكل جي دبل تاب دبل تاب درس ركبي شي دبرو نور مخ كشي او اي بلا خبر وري تاسو طول زمان زما بي كي ميچ تي خو اي با بي كي ميچ كي تاسو ماتا ازمري رولي دو ازمري او دانا چ زان پټ کے پا اند مو کتا سولاٹ شي غيب شي بچي ستانه زار ستانه قربان زستا موريم او يو مور تخپلي لور تا پاره ته بده سوچ نشي کولي ولي زستا سبد غوړ ګوره بچي ته چاچه پلارو روري نو هغه جنې پخپلو خپو بدر دل غواړي خو نور زمون سوق دي ماما زما پلار خوشته ده کنه دی وخت کی صرف ستا خبره کوم ستا مستقبل ستا فکر په غم کې چولم زویا ماما تا چې دا کم ټیک ټاک او دا غانه بچانه کوي سما دا سندې دی خو بچي نن سبا د خخه کورونه جنې کې پدی انتظار دي چې چرته کې برات خپه فلم کې سین ملوشي او هغه وکو او نن سبا په ټیک ټاک کې تا پته شته په کورونه روپې جنې کې ګټي ماما نو ولې زه د خخه کورونه نه ما بچي دا سما کلی ویلې دي ما خو سې مثال درکو وګور کنه خو دې تل ته شہزادګانو غوندې کې شکل درکړې پتا کې څه کمې دي اوې پدې فیس پس او خلق تباہ و برباد شو ماما د سبب ول غواړم منم لوري چې تعلیم ضروری دی او تعلیم پر خودل نه دی پکار او چې الله تعالی تنه دونه غټه مقدر کې پجون کې نو هغه نه دی ضایع کول پکار ماما تاسو وې څه غواړې بچي ما سره یو سټډیو ته لاړ شه او د یو فلم شوټینګ وکا اے د پروډوسرانو ته په لاین ولاړی او تا ته پته شته په دې ټیک ټاک کې دومره بدرنګی جنې کېری او شیرونه ارس ودا خلک پلی کوي او تا ته پته را موټر یې واغسته یاره ماما خو او خو تاسو څنګه پویګم الله دې پویا کی ڈبل ٹیپ ڈبل ٹیپ او هو تاسو ڈبل ٹیپ پلی نه کاوه شبد ابروډ ځان سره شیر کې مخ پڑھو دے شیر کے شبکا سنگ اخکار آو پرن پالر پکر تنویل چې زه سجاد خوری سره یا زما وراره سره رشته نه کوم تا ته ویم کنه جواب راکا امی زه څه ویلی شم زما وراره شاهزاده او زما لور شاهزادګۍ امی دا درته چا وویل ما ته هیچ چا نه دی ویلي دا زه په خپله ویم چې لور مې شاهزادګۍ ده اور آرم شہزادہ گورا بچی ما ستا پسترگو کی داغ دا جن تصویر لی دلے دے اور داغ پسترگو کی ستا دا جن تصویر